بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مونږ دا انشاء الله د سلورم ساينس به شروع کوو د خیر سره سبا یا بل سبا به د سلورم ساينس شروع کوو ځکه چې ډیر ملګری داسې دي چې هغه ریکوست کوي چې یاره تاسو د فورث ساينس هم شروع کوي او انشاء الله د دې سره سره د شپږم ساينس به هم شروع کوو ساينس او میتس دا به مونږ شروع کوو په دې ورځ دوه کې انشاء الله نو کم خلک چې زمونږ پیج ګوري یا نوی خلکو ته زمونږ دا ریکوست دی چې تاسو هم زمونږ پیج فالو کوي یوټیوب چینل د ایجوکیشن فار آل په نوم باندې دی زمونږ چینل سبسکرایب کوي او انشاء الله زمونږ سره اوسئ مونږ به د دې کتابونو نه علاوه نور کتابونه هم شروع کوو بیا د خیره سره د هغې نه به بیا په وړاندې باندې ځو انشاء الله د 9-10 پورې وځو مونگ پا پرون چې کم کلاس اغسته دی کچا نه یې کتلی وی ګوره یوټیوب باندې شته نن خو پیج نیم هم لایو کړو په میټر کې مونږ میټر چپټر دی پنځم نمبر چپټر میټر ماده چې وته مونږ وایو په هغې هم خبره کړې وه درې سټیټس آف میټر دي د مادې درې حالتونه دي سالیډ لیکویډ ګیس په هغې هم خبره کړې وه نن زمونږ ټاپک دی افیکټس آف هیټ آن د ارینجمنټ آف پارټیکلس د ذراتو په ترتیب باندې د حرارت یا د ګرمایش اثرات دا مالیکیولز نه دي د دې مالیکیولز باندې په دې باندې دا حرارت څه اثر دی نن به د دغې په باره کې خبره کوو پیج نمبر 64 دی وین کله چې سالیډ آیس کیوبز از هیټډ کله چې مونږ سالیډ آیس کیوبز یعنی د واورې ټوکړې واوره خو سالیډ ده کنه دې له چې کله مونږ حرارت ورکو نو اټس پارټیکلز ګیټ مور انرژي د دې ذراتو ته نور ډیره انرژي ډیره توانایي میلاو شي یا دا پارټیکلز ډیره توانایي حاصل کړي اینڈ وایبریټ مور ویګرسلی او ډیر په تیزۍ سره ارتعاش کوي وایبریشن کوي وایبریټ کیږي سالیډ ایکسپینډز آن هیټنګ سالیډ چې کوم دي ټو سیزونه دا په حرارت په ګرمایش ورکولو باندې ولې کیږي او وسپنم په دې اور کې اکثر چې دی لوهار له چې ته هر څه ویسي نو هغه وسپنه تبرګي وغیرہ د تیر کولو لپاره په اور کې دي ځکه چې سالیډز ایکسپینډز آن هیټنګ سالیډ چې کوم دي ټو سیزونه دا په ګرمایش باندې دا خوريږي ات 0 ډیګری سی د پارټیکلز وایبریټ ټو د ایکسټینډ دیټ دی موو اوی فرام دیئر پوزیشن په صفر درجه حرارت باندې په صفر درجه سینټی گریډ باندې چې دې ته میلټنګ پوینټ اپ واټر هم وي او فریزنګ پوینټ اپ واټر وته هم وي په صفر ډیګری سی باندې دا ذرات چې دي وایبریټ ټو د ایکسټینډ دا دې حد پورې وایبریټ کیږي د دې حد پورې ارتعاش کوي دټ دې موو اوی فرام دیئر پوزیشن چې دا خپل ځای پریږدي دی او د خپل ځای نه لری لاړ شي موو اوی لری لاړ شي فرام دیئر پوزیشن اینڈ سالیډ چینجز اینڈ ٹو لیکویډ او سالیډ څه ته چینج شي لیکویډ دیٹ از آیس سلولی چینجز اینڈ ٹو واټر واوره په کلاره کلاره باندې څه کیږي دا اوبو ته لیکویډ ته چینج شي واوره سالیډ ده او لیکویډ ته چینج شي نو چې کله مونږ سالیډ له هیټ ورکوو دا لیکویډ ته چینج کیږي بیا مخکې څه چل کیږي وین واټر از هیټډ فردر چې کله مونږ د اوبو له مزید ګرمایش ورکو مزید حرارت ول ورکو اټس ټمپریچر رایزز د دې درجه حرارت سیوا شي زیات شي واټر سلولی کنورټس ان ټو ویپرز اوبه په قلاره قلاره دا ویپرز ته بخاراتو ته ارسټیم یا باب چې وته مونږ په اردو کې وایو بلاس دې ته څه کیږي دې ته چینج کیږي وین ټمپریچر ریچز 100 ډیګری سی چې کله درجه حرارت 100 ډیګری سینټی گریډ ته ورسی نو دا اوبه څه کوي واټر سټارټس بوایلنګ اوبه ایشیدل شروع کی او دا پوینټ چې کوم دی دس پوینټ از کالډ میلټنګ پوینټ آف واټر 100 ډیګری سی چې دی دې ته مونږ میلټنګ پوینټ آف واټر وایو مونږ به اخو میلټنګ پوینټ آف واټر دا د واټر میلټنګ پوینټ دی بوائلنگ پوائنٹ ساری میلٹنگ نو میلٹنگ خود اگر ہے 0 ڈگری سی دے بوائلنگ پوائنٹ آف واٹر دی 100 ڈگری سی تا بوائلنگ پوائنٹ آف واٹر وای چھ کلا ٹیمپریچر 100 تا ورسی 100 تا نو دا اوبا ایشیدل یا خٹکیدل شروع کی او دی پوائنٹ تا مونگا بوائلنگ پوائنٹ آف واٹر وایو خا ایٹ دس سٹیج پدی سٹیج باندی پدی زی باندی موشن آف پارٹیکلز از مور سٹرانگ دا پارٹیکل زیاد ذراتو دا موشن چی دے نو مور سٹرانگ دا ډیر تیز وی ډیر زیات وی اینڈ واٹر چینجز ان ٹو گیشیس سٹیٹ او واٹر سشی دا گیشیس سٹیٹ تا چینج شی نو اول آئس وا آئس سالیڈ دے کنا پٹوس پام کی دے دا آئس بیا واٹر تا چینج شو اوبو تا واٹر سدے دا لیکویڈ دے او بیا دا دینا واٹر ویپرز دا ابھی بخاراتو تا چینج شو
water vapors او water vapor سری دا gas دے gaseous state نو دا سدی دا دا heat دا درجہ حرارت اثر دے دا arrangement of particles باندی آسان دے چکل مونگا heat حرارت ورکو solid لا ice cubes واوری لا نو particles دا motion پتے زی سرکی او پا 0 degree سی باندی دا motion دیسی شی چی solid liquid تا change شی او دا غیت مونگ سوا یو melting point of water وطا ہم ویزا کچو water پا 0 degree سی باندی melt کی گی دا واور خود او بون جوڑ دا کنا بیا چی مونگ further مزید دے لے heat ورکو حرارت ولو ورکو 100 degree سی تا کلا ورسی 100 degree centigrade تا نو با اشیدل شروع کی او دے point تا boiling point of water وی آسان سبق تے امید لرم چی پوہ شوی بھائی انشاءاللہ next lecture دا پار اللہ حافظ